سلامونه راځو د بیک اپ سرور فیچر را انسټالو په دې سرور باندې سرور منیجر ته راځم دلته add rules and feature صبر وکړه refresh next yes next feature کې به تاسو پیدا کړئ چې شی Windows Server Backup. Windows Server Backup allows you to backup and recover your operating system, application, and data. You can schedule backup and protect the entire server or specific volume. Gora tool server the tool hard disk the volume یا د یو فایل backup اخیستل through Windows Server Backup features. نو زه به صبر وکړم تر څو بوک سره انسټال شي دغه فیچر را انسټال شي که زه تر هغې راشم ډیسک mgt.msc ته راشم ګورئ موږ سره یو ډیسک دا دی بل ډیسک دا دی بل ډیسک دا دی هم را سره ډیسکونه ملټیپل شته هم را سره والیومونه په ډیسک 5 کې ای او اف دی ای او اف صحیح ده نو زه به دلته راشم ای ته او په دې ای کې به څه ډیټا واچوم یو فولډر به جوړ کړم نیو یا important data او د په داخل کې به فایل جوړ کوم یو فایل employee 1 data دارنګه دته به ورکم employee 2 data دته به ورکم employee 3 data دا ډیټا شو د دې فایل بیک اپ به موږ اخلو موږ به د فایل واخلو تاسو د هر چیز کوي شي صحیح ده صبر به وکړو تر څو دا انسټالیشن کمپلیټ شي اوکې وشو یو ځل به دا سرور زه ریفریش کړم اوس به موږ سره د وینډوز سرور بیک اپ په نامه یو څه راشي ګوره اوس به ټولز ته راشئ ټولز او په ټولز کې به لاندې تاسو سره وي وینډوز سرور بیک اپ په ده به کلیک وکړئ تاسو سره ګورئ ملګرو داسې یو څه به راخلاص شي لاست بیک اپ سټیټس نیکسټ بیک اپ ټایم هیڅ نشته لا تر اوسه تاسو به لوکل بیک اپ باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو په لوکل بیک اپ باندې کلیک وکړئ میسج ریډینګ ډیټا لږ صبر وکړئ چې څه راخلاص شي نو بیک اپ هاز بین کنفیګرډ لا تر اوسه هیڅ بیک اپ کنفیګر شوی نه دی کله چې تاسو په دې لوکل بیک اپ باندې کلیک وکړئ تاسو ګوره بیک اپ ونس یو ځلې بیک اپ اخلئ یا که دلته ونس بیک اپ اخیستل کېږي ښه ګوره ډفرنٹ option choose this option if you have not created a schedule backup schedule backup د لپاره بر option دی لاندې دا option دی نو به دا option انتخاب کړئ چې تاسو کله غواړئ بیک اپ ونس یعنی یو ځل بیک اپ واخلئ فل سرور بیک اپ اخلئ د فل سرور بیک اپ کا اخلئ دا به تاسو سره د ټول سرور 14.9 GB شي او کنه د یو خاص فایل اخلئ نو ملګرو موږ به سکیجول بیک اپ واخلو طریقې سیم ټو سیم دی هیڅ فرق پکې نشته صحیح ده او که داسې تاسو بیک اپ اخلئ نو دا یو ځل بیک اپ اخیستل کېږي موږ به سکیجول بیک اپ واخلو بیک اپ سکیجول ګوره دلته به راشي نیکسټ دلته څه وایي هماغه خبرې هلته صرف هغه یو آپشن نه انتخابېدو سکیجول بیک اپ لاندې ډفرنٹ آپشن انتخابېدو دلته دیز نور هر څه سیم ټو سیم دی کنفیګریشن فل سرور د ټول سرور بیک اپ اخلئ چې 14.9 GB کې کسټم زه ورته یم کسټم زه په خپله خوښه د یو څیز بیک اپ اخلم دیز نه به نیکسټ کې ګوره select the item that you want to back up چې شی غواړئ بیک اپ کړئ ګورئ
تاسو ورته دې نه ښودی شئ ملګرو داسې دا ډرایو دا ډرایو دا ډرایو دا ډرایو دا ډرایو ټول ډرایوونه ورته ښودی شي فکر مو شته زه ورته وایم نه دغسې خو نه کوم یو ډرایو هم ورته ښودی شم زما فایلونه په ای کې دي که نه ای ټول ډرایو هم ورګوره ټول هارډ ډسک کې چې څومره والیومونه دي ټول هم ورته ښودی شي یو والیوم ورته ښودی شي زه ورته وایم نه یو والیوم هم درته نه ښیم په دې والیوم کې امپورټنټ ډیټا ده ګوره یو فایل ورته صرف ښیم دا هم ته فرتر دغه کوی شي ښه خو زه ورته وایم نه دومره بس دی د دې امپورټنټ ډیټا د ده بیک اپ اخلم صحیح شو ایډوانس سیټینګ کې څه شی دي دلته داسې خاص څه نشته دې نه تاسو دا نیکسټ کوئ وخت چې نیکسټ شو اوس درته څه وایي څه ټایم بیک اپ اخلي ونس ا ډے هره ورځ به یو ځل بیک اپ اخلي ګوره دلته تاسو دا ټایم لږ منیج کوئ ښه ټایم به منیج کوئ هماغسې به دی زه به دا ټایم لږ برابر کړم ستاسو د سرور ټایم ته به ګوري ښه ملګرو زه به دا ټایم لږ وروسته کړم چې بیا تاسو ته وښایم ډیټ ان ټایم چینج ډیټ ان ټایم دا به 50 کړم 10 دقیقې به انشاءالله زموږ ویډیو هم پای ته رسېدلی وي 9:50 صحیح ده دلته درته څه وایي ملګرو ونس ا ډے په ورځ کې به یو ځل بیک اپ موږ اخلو خو په څو بجو زه 9:50 دي زه به ته 10 AM وښایم 10 AM فکر مو شته په 10 AM باندې ماله بیک اپ اخله اوس 9:50 دي چې څنګه 10 بجې شي نن بیک اپ به واخلي سبا 10 بجې بیا بیک اپ واخلي بل سبا بیا خو که ته وایې نه چې یار هره ورځ بیک اپ دا زما دپاره کم دی زما ډیټا ډېره اهمه ده په ورځ کې څو ځل بیک اپ اخله بیا ورته ووایه یو بیک اپ چې دی په 12 اخله بل بیک اپ په 3 اخله او بل بیک اپ په 8:30 اخله داسې ورته ښودی شي ملټیپل بهتر یې کوم یو نوی خو ریموو کوی شي دی بیا به نیکسټ کې خو زه ورته وایم چې نه ونس ا ډے او په 10 بجې AM باندې ما ته بیک اپ اخله سپیسیفای د ډیسټینیشن ته بیک اپ چیرته اخلي ګوره اصلي ډیټا خو د انتخاب کړه اوس به ورته زه هم ښایي ګوره بیک اپ ټو ا هارډ ډسک that is dedicated for backup recommended و یو بل هارډ ډسک انتخاب کا چې هغه ستاسو د چی شي دپاره وي یو بل هارډ ډسک انتخاب کا چې تاسو یوازې د بیک اپ دپاره انتخاب کړی وي choose this option for the safest way to store backups the hard disk that you use will be formatted and then dedicated to only store backup که دا آپشن تاسو انتخاب کو کوم هارډ ډسک چې تاسو انتخاب کو هارډ ډسک به پرمیټ شي او نور به د بیک اپ دپاره استعمالیږي زه ورته وایم بیک اپ ټو ا والیوم یو والیوم ته یې راله بیک اپ کا د څه وایي choose this option if you cannot dedicate an entire hard disk for backup وایي بیا دا آپشن انتخاب کړه تاسو سره یو جدا بل هارډ ډسک نشته خو غواړئ په همدې هارډ ډسک کې په یو بل والیوم کې سټور کړي نو یاد ساته چې دا به ستا پرفارمنس ګوره هارډ ډسک راکموي یا موږ ویلی شو چې بیک اپ ټو ا شیرډ نیټورک فولډر دا څه وایي choose this option if you do not want to store backup locally on the server ته غواړئ چې د دې ډیټا بیک اپ دی همدلته لوکلی سټور نشي په یو بل سرور کې دې سټور شي او هغه یو فولډر به تا سره حتما شیر کړی هغې په ترو هلته به یې سټور کړې No, note that you will only have one backup at a time because when you create a new backup, it will override the previous backup. د دې کې به داسې کار وي ملګرو په دې برنۍ آپشن کې به داسې وي چې نن کم بیک اپ د اب هم پروت وي سبا چې کم بیک اپ رالی اب هم پروت وي همداسې ټول بیک اپ به پراته وي ته چې هر یو ته ریسټور کوې ځان ریسټور کوی شي مګر په دې درېیم آپشن کې به چې نوی بیک اپ ځي زوړ بیک اپ به اووررایډ کوي که چېرته ته دا انتخاب کوې دلته څه وایي when you use a remote share folder as the storage destination for scheduled backups each backup will erase the previous backup and only the latest backup will be available ما خبر ده بل بیکاپ چې ځي زوړ بیکاپ به ریپلیس کوي او د تاسو ته به تر ټولو نوی بیکاپ اویلیبل وي خو نوی بیکاپ کې به زاړه شیان وي او نوی به وي که نه دې ځینې انتخاب کوه اوس راشه د بل سرور نه ما سره فولډر شیر دی د هغې IP د 10.0.0.1 او فولډر یې راته شیر کړی دی آل ډیټا نو دا دغه په ای ډرایو کې چې زما سره امپورټنټ ډیټا ده د ده بیک اپ به چېرته اخیستل کېږي هلته په بل سرور کې نو دا یوه طریقه شو تر ټولو بهترینه طریقه یې دا ده د دې نه بیا لږه کمزورې طریقه دا ده چې یو جدا هارډ ډسک خو ورته کېده په هغه کې واچوه تر ټولو کمزورې خبره به دا ده چې په سیم سرور کې په سیم هارډ ډسک کې په ډفرنټ والیوم کې ته بیک اپ اچوي نو که دا سرور دې ډاون شو خو هم بیک اپ دې لاړې که دا هارډ ډسک دې ډاون شو
او ام بیک اپ دی لاړ دلته لږ مشکلات دي دلته راشه دلته به ورته اوس ته څه شی ښایي ګورې ملګرو ای نه راخلي ولې ځکه ای نه راخلي چې ای کې خو خپله دا فایل دی که نه ما راته ویل چې هغه نه انتخابېږي نو زه به اف کې واچوم بیک اپ به زه په اف کې واچوم نیکسټ دې ځای کې معلومات دي You are about to create the following backup schedule. Backup time به 10 بجې وي. Files exclude تاسو کولی شئ ځینې فایلونه exclude کړئ. Advanced option کې VSS copy backup دی. د فایل دی او دا finish. Backup به اوس موږ سره د schedule backup schedule شو ښه لا تر اوسه backup نه دی اخیستل شوی. You have successfully created the backup schedule. یعنی تاسو یوازې سکیجول لا تر اوسه جوړ کو your first scheduled backup will happen ستاسو لومړنی سکیجول بیک اپ چې دی ابا کله وشي 15 تاریخ باندې 2023 په 10 بجو باندې په دې باندې به ستاسو لومړنی بیک اپ واخیستل شي صحیح ده لا تر اوسه بیک اپ نه دی اخیستل شوی دا دې نه کلوز کړه دلته راشه وګوره 15 دقیقې وروسته به بیک اپ واخیستل شي 15 دقیقې وروسته به اتوماتیکلی بیک اپ واخیستل شي صحیح ده اوکې دلته راشي تاسو ته یو څه معلومات درکوي لا ګوره بیک اپ نه دی اخیستل شوی ښه لاست بیک اپ سټیټس نشته چې کله بیک اپ واخیستل شي بیا به دلته معلومات راشي بیک اپ اویلیبل لا تر اوسه پورې کوم بیک اپ اخیستل شوی نه بیک اپ نه دی اخیستل شوی ګورئ ملګرو کم بیک اپ مو جوړ کو سکیجول بیک اپ مو جوړ کو اوس دا یوه خبره تاسو بل هم دلته زده کړئ خبره دا زده کړئ اوس لا 12 بجې خو نه دي که نه 12 بجو ته خو وخت شته اوس یو څوک راځي ګوره د بیک اپ اخیستلو پر مهال چې ما سکیجول کو 3 فایلونه پکې دي زه به اوس نور فایلونه هم جوړ کړم after schedule ګوره دې فایل کې لیکم this file is created after scheduling the backup ګوره بیکاپ خو ما سکیجول کړو که نه ما چې هغه وخت کې دا فایل ورته ښودو دې فایل کې څو شیانو 3 او دا به زه لږ خیر دی دا به هم کاپي کم ما چې کله دا فایل ورته ښودو څو چې د دې بیکاپ اخله څو فایلونه پکې و 3 دا 3 فایلونه خو وروسته ما واچول که نه مشکل نشته دی کې چې څومره فایلونه راځي دا سکیجول بیک اپ دی که نه نو ګوره اوس چې بیک اپ په 12 بجې اخیستل کېږي په دې فولډر کې چې څومره فایلونه وي د ټولو بیک اپ به واخلي بیا سبا ټول ورځ کار کېږي سبا چې 10 بجې راځي آی تھنک ما مخکې 12 بجې وښودې 10 بجې نو سبا چې 10 بجې راځي په دې فایلونو کې چې څومره نور تغییرات راغلي اب هم اخلي نو د ښېګڼه دا ده چې دې فولډر کې اوس څومره تغییرات راځي نیکسټ ډے چې کله موږ سره بیک اپ اخیستل کېږي دا ټول فایلونه به پکې انکلوډ وي نو د دې ښېګڼه دا ده چې ته اوس قرار کښېنه دې فولډر کې چې څومره شیان اچول کېږي اتومیټیکلی به په 10 بجې هره ورځ د دې سکیجول بیک اپ وي او بیک اپ به موږ سره چېرته سټور کېږي بیک اپ به موږ سره here is this PC بیک اپ به موږ سره دلته اف ما ورته اف ښودلی که نه بیک اپ به موږ سره دلته سټور کېږي نو په پکس 10 بجو به موږ سره بیک اپ اخیستل کېږي صحیح ده نو تاسو د سکیجول بیک اپ په طریقه پوه شئ او دا ډېر زیات ګټور دی ښه نسبت چې شته هغه بیک اپ ونس هم هماغسې خبره ده هماغه اپشن دي ملګرو څه خاص څه پکې نشته هماغه زړه خبره ده ښه نو که تاسو دغسې بیک اپ اخلئ ګوره اوس موږ کومه طریقه وکړه ده موږ بیک اپ سکیجول کړو ګوره دلته بیک اپ ونس هم شته بیک اپ سکیجول هم شته دواړه طریقې دلته هم شته انشاءالله وروسته بیا موږ د ریکور له لارې ریکوري کوو صحیح ده دا ډیټا که موږ لاړه شي څنګه بیا بیرته ریکور کوو نو خبره مې دا کوله چې موږ سکیجول بیک اپ وکارو ښه کوم بیک اپ مو وکارو سکیجول بیک اپ او ډیفرنٹ هارډ ډسک مو ورته ونښودو ډیفرنٹ سرور مې ورته ونښودو چې د ډیفرنٹ سرور ورته ښایي د بل ځای نه به تاسو سره فولډر شیر وي او هغه به ورته ښایي دې ته بیا موږ نیټورک بیک اپ هم وایو یعنې په نیټورک باندې دا بیک اپ د دې فایل بیک اپ په بل سرور کې ریموټ سرور کې اچول خو هغه فولډر به تاسو سره شیر وي هلته به بیا واخلي هغه بیا بیخي ډېر ګټور راځي خو موږ والیوم هم واغوستو ډیفرنٹ هارډ ډسک هم وانغوستو نو صرف 2 دقیقې صبر کوو
چې دا د بیک اپ تیار کی. صحیح ده.